ستاسو څه خیال دی چې د دې ته توجه دی چې امام څه وایي او دی په دې خفه کېږي که د امام غلطې او کمزورې خبرې وکړي دی په اعتراض وکړي ولې پې نه کوي هغه ته پته نشته چې څه وایي او دویم که ورته پته ولګېده د هغه سره د دین دومره قدر نشته چې هغه په دې خبره خفه شي نه خو چې زه د جمعې لمونځ وکړم او بیا مخ له لاسونه راواچوم او بهر ته راوځم او یاره موږ خو جمعې لمونځ وکړو او بیا په چکر او په دغه شروع وکړو بس دغې سره کار دی نو خبره ما دا کوله چې دین وګوره چې د چا نه یې زده کوې د پنجاب کې دا علامه ټکی ډېر په اسانه میلاوي زموږ دې طرفونو ته د شیخ القرآن ډېر په اسانه میلاوي په هر علاقې خپل یو دغه یي نو هلته بس معمولي دي چې نن پارېږي چې سبا د هغه د نوم سره لیکلي علامه او ځکه که د پنجاب د علما وګورو نو اکثرو سره علامه لیکلی لکه د علامه ډېر دروند ټکی دی ډېر دروند ټکی یو عالم دی یو علامه دی نو هلته د علامهګان ډېر پیدا کېږي په تیلې نه سر اوچتی لاندې د یو علامه پروت دی جعلي غونته کې نو هغه زموږ د دې بعضو علماو دعاتو یو ګروپ دی په هغې کې یو ملګري ویډیو راولېږله دا یو نو هغه خلکو ته یو غټ شی جوړ کړی دی هغه ټول عمر دا لطیفې په سټیجونو باندې وایي او خلک خاندې را خاندې غریب سره هېڅ علم نشته قرآن هم ټول غلط وي او هغه علامه دی علامه او په آخره کې ورسره حفظه الله او څه پړپړې ورسره لیکلي تجارت دی ټول او ما دا اورېدلي چې هغه د یو بیان 1.5 لاک 1 لاک روپۍ دی یو بیان او خلک یې بوځي دین د زده کولو لپاره کیسو اورېدو دپاره لکه اوس ما د یو سړی وایي ته راشه بیان به وکړم زه قدرت زما خو بیان نه کوي چې زه به د الله د پیغمبر خبره کوم الحمدلله خو چې اوس د چا دې سره شوق نه وي بیا به لطیفو والا راولي زموږ پښتنو کې هم شتي او شتي او چې هغو به صرف خلک خندول او په دې جومات کې به یو ډرپ جوړو د خندا او چې بیا به ووتو یاره داسې عالم ګوره که عربو کې وي دا خبره صحیح ده عربو کې داسې عالم نه چې هغه خلک صرف خندی را خندی او ډکوسلې ولي او قیسې ولي او هلته تللی او دلته تللی او بعض پکې خپل سفرونه بیانوي چې شروع کړي ته به حیران شي چې د سلیمان علیه السلام هغه سیلۍ چې الله مسخره کړې و چې هغه ګوره ده ته مسخره شي او خپلې قیسې ټولې الغرض هغه ویډیو چې راولېږله دې ملګري په ګروپ کې نو دغه علامه صاحب براینام علامه صاحب نور علامه په صحیح تله کې په نن سبا وخت کې لکه اوس یو سړی وایي چې علامه ابن عثیمین علامه ابن باز یا موږ سره بعض مشران علما چې کوم دي او صحیح ده خو دا براینام علامه نو هغه ټیک ټاک کې ناست دی صحیح ده ټیک ټاک کې که راغی بیان کې موږ پسې رد نشو کولی ځکه چې دین بیانول هر ځای کې ښه کار دی او یو ځای بېدینو خلکو ته پرېښودنې دي پکار پکار دا دی چې دینداره خلک هر ځای کې د اصلاح کوشش او نه یار په ټیک ټاک کې لګیا دی چې دی مقابلې کوي او ښه په سور کې چې دی په کټ کې پروت دی او ښه دب کې او چې دی یو ته وایي چې دی زما مرسته وکړه او بل ته وایي چې ته زما سره مرسته وکړه او چې دا شی وګټو وایي ښه دا علامه صاحب سبا له بیا بیان کوي ګورئ یعنې ادب کېدي چې غریب باندې ناوخته و ځکه چې کټ کې پروت و یعنې موږ کوم ځای ته رسېدلي یو موږ کوم ځای ته رسېدلي چې زموږ په ممبر باندې داسې سړی کښېني چې هغه نه یې دین زده کړی نه تقوا یې نه د الله نه یره یې د خلکو دا مالونه وهي د خلکو نه دا چاندې په دروغو راجمع کول ټول عمر دې بعضو موږ دوکه کړي یو ځکه خو د اکثر زمانه خفه شي په دې چې ځکه چې دې خبرو سره خلک بیدار شي نو د هغه کار وران شي نو هر چا ته د زنده‌باد مرده‌باد مه کوئ مه هر سړی د علماو تلې ته وراچوئ عالم جوړېده داسې اسان کار نه دی
یو سړی به وایي چې ما ته به څنګه پته تا ته پته بیان نه لګي که نه ولې الله تعالی عقل نه یې درکړی چې دی څه بیانوي. دویم چې کوم سړی عالم الله والی که نه د هغه خبرې زړه ته کوزېږي. بله دا عالم خیرخواهي کوي، یعنې زما مطلب دا نه دی چې خندا حرامه ده، خو چې سړی ټول بیان د اول نه د اخره پورې په خندا ولګوي او لطیفې او ډکوسلې او د عامو خلکو په شان په انټرنیټ باندې ویډیوګانې او دا زه روان یم او دا زمونږ ګاډی دی او د ده نه به زه زده کوم څه د نه به څه زده کړم. خیال م دی که نه دی خبرو ته د عالم هره خبره ګوره په خلکو باندې اثر کوي. عالم نمونه وي، ځکه به دی ډېر بیداري، ډېر بیدار به بعض مباح کارونه هم یو عالم به یې کله پرېږدي د دې د لاسه چې په خلکو باندې غلط اثر ونه کړي. حالانکه کار به څه مباح به کار به مباح وي، څه خبره نه ده، الله په هېڅوک نه رانیسي. خو دا عالم به کله دا مباح کار هم دې د لاسه پرېږدي چې داسې نه په خلکو باندې غلط اثر پرې نه وځي، هلته خلک خبر نه دي. لکه مثال په هغې ګوره کله نه کله دا علما دا مسله ذکر کوي، لکه حدیث کې راځي چې کله نه کله رسول الله وسلم به خپې بله خپې ګرځېدو، د سنت طریقه ده، عجزي ده. اوس دا به کله کې، حالانکه دا ګوره عبادت دی، ما خو مباح کار ذکر کړو مثال د عبادت ورکوم، ما دا خبره هم یو شان نه ده ټوله، ځکه چې په کار ده چې مباح باندې د مباح مثال وي. خو دلته بیا هم دا نقطه ورسره یاده که دا عالم که چېرته دا طریقه تطبیقول غواړي اول به دا خلک پوه کړي په څه چې کله نه کله خپې بله خپې ګرځېده د رسول وسلم طریقه وه. یعنې سړی دې ځای نه هغه ځای پورې ځي، نږدې ځای د خپې بله خپې لاړ، اول خلک پوه کړه، ځکه چې په تا به د عوام اعتراض کړي، هغوی سره علم نشته، اول به ته پوه کړه. حالانکه دا عبادت ته کې نو بیا سم خیال چې مباح کار دی. نو خبره مې دا کوله چې سلفو به وي دا دین وګورئ چې تاسو یې د چا نه زده کوئ، ځکه چې دین دی، معمولي خبره خو نه ده. بل دلیل دا واله، دا صحیح حدیث دی، امام بیهقي راوړی دی، دا هم د عباده بن الصامت رضی الله عنه دی. لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. یو سړی به چې دا حدیث خو مونږ ووایو دا خو صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی، مونږ چې دی کتاب کې ووایو که نه، نه دې کې ورسره یو ناشنا ټکی دی او ټوله مسله پې حل کېږي. لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب خلف الإمام. په دې مسله نه حل کېدی شي، دې نه اخوا به بله خبره پاتې نه شو. خلف الامام ټکی دی، امام پسې شاته وي. دا کتاب القراءه کې بیهقي رحمه الله راوړی خو صحیح سند والا دی. بل دلیل انس بن مالک رضی الله عنه روایت ته امام بیهقي راوړی دی، امام بخاري په جزء القراءه کې راوړی دی، هغه کتاب چې امام بخاري پکې دا مسله لیکلې ده. انس بن مالک رضی الله عنه باره کې راځي چې هغه یو پیر خپلو ملګرو له امامتي ورکړه په مانځه کې. فلما قضا صلاته اقبل عليهم، نو کله چې دا مونځ ختم کو مخې راواړه هغوی ته ورته ویل اتقرؤون في صلاتكم والامام يقرأ. امام چې کله قرت کوي تاسو پسې هم ګورئ کوئ. فسکتوا، عفوا ما انس بن مالک وی بغلطي سي انس بن مالک وی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا چل کړ. نو انس بن مالک وی چې رسول صلی الله علیه وسلم چې کله دا مونځ ختم کو مونږ ته مخ راواړو چې تقرؤون فی صلاتکم والامام یقرأ، امام چې قرت کوي تاسو سره هم کوئ. وی خلک غلي شو، صحابه کرام ټول غلي شو. فقالها، هغه دا خبره وکړه 3 مرات، 3 پیرې وکړه. فقال قائل، یو کس پکې دا وی انا لنفعل او یا رسول الله، موږ دقې شان کوو. رسول صلی الله علیه وسلم فلا تفعلوه، داسې به نه کوئ. وليقرأ أحدكم بفاتحة الكتاب في نفسه، ځان سره سوره فاتحه وایي، ځان سره څه مطلب دی؟ غلی وایي. ځان سره دا مطلب نه چې زړه کې وایي، دا فایده ده کوي قرت
دې ته وایي چې شونډې او ژبه پکې وخوځي، دې ته قرات وایي. نو دا کم خلک چې دا قرآن دي سوي د اخبار په شان په دې اجر نه میلاویږي. ولې نه میلاویږي اجر؟ قرت نه دی او اجر خو په قرت باندې میلاویږي. بل دلیل والا دا امام مسلم راوړی دا حدیث، بخاري م راوړی په جزء القراءه کې، بیهقي م راوړی، ابن خزیمه م راوړی. ابو هريره رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، من صلى صلاة لم يقرأ فيها بأم القرآن، څوک چې مونځ کي او سوره فاتحه پکې ونه وایي فهي خداج، دا مونځ نیمګړی. ثلاثا درې پیرې دا خبره وکړه، بیا د هغې وضاحت کړی دی، یعنې دا مونځ نامکمله دی. یو ځای کې یو مولوي صاحب سره ما دا خبره وکړه، ما دلته دا ابو هريره رضی الله عنه دا روایت چې دی چې دا مونځ نامکمله دی، دې باره کې ته څه وایي؟ دا خو صحیح حدیث دی. نو چې ما صحیح ده نو بیا نو حدیث خو یې نه دي ویلي چې مونځ ونه شو، خو نامکمله دی، صرف دا وي نامکمله. نو ګوره څومره لوی ظلم دی چې ته په عوامو باندې نامکمله مونځ کوې. یعنې ښه دا مني چې نامکمله دی، او ګوره دا خبره هم دا غلطه وه چې حدیث خو نه دي ویلي چې نه کېږي، چې نامکمله شي نو هغه نه کېږي. لکه یو سړی دی ماسخوتن دا مونځ یې موږ سره وکړو، خو په آخري رکعت کې هغه د 2 سجدو په ځای یې ولګوله، بې تشهد و ښه صحیح سلام یې وګرځو، دا مونځ پوره دی؟ نامکمله دی. بل سړي وایي چې وګوره نامکمله دی، داسې خو یې نه دي ویلي چې نه کېږي. دا مونځ د ده وشو؟ نامکمله دی نو وشو؟ نه دی شي. نو دلته د کمی دا مطلب نه دی چې زر زه خیر دی کمی دی، خو اوس او خو شو که نه، نو چې نامکمله شو نو وشو څنګه؟ بیا وی یو کس ابو هريره ته دا ووی سبحان الله چې څوک مسله ما تاسو ته وایي که نه چې په سړه سینه واوري او مقصد د دلیل تابعداري، هغه دپاره خبره واضحه ده. هغه کس ورته وی ابو هريره ته وی انا نكون وراء الامام، او په امام پسې به شاته څه کوو؟ هغه ورته اقرأ بها في نفسك، بیا به یې د ځان سره وی چې امام پسې ولاړې نو بیا به یې په پټه وی. نو دېسې که ورته ده ولې نه وي چې امام پسې شاته مه وایه؟ په کار نه و چې ورته ویلی چې ګوره نه دا حدیث ګوره دا هغه سړي دپاره چې یوازې مونځ کوي یا امام نه نه وي، بیا به ځان سره وي. بل دلیل والا بعض دا وایي چې کله بعض کسان زد راوالي، زد او عناد، وایي دلته خو دي چې لا صلاته، نو په دې څه دلیل دی چې د لا صلاته کې د الله مطلب دی چې نه کېږي مونځ؟ کیدی شي لا صلاته معنی دی چې نه پوره کېږي مونځ، بیا هم خبره جوړیږي نه، خو صرف دې ته به یې درله تیاره کړي چې څه مطلب شو؟ نامکمله دی. نو خو بیا په حق جاخه کې پرېوتو که نه، بیا په جاخه کې پرېوتو. نو ورته وایه صبر. یو حدیث ته امام ابن خزیمه امام ابن حبان راوړی، سند صحیح دی الحمدلله. ابو هريره رضی الله عنه وی لا تجزئ صلات، نه کېږي هغه مونځ، دلته دا نه لا صلات، تجزئ ټکی پکې دی، لا یقرأ فيها بفاتحة الكتاب، په کوم منځ کې چې سورې فاتحه نه ویلی شي. خیال هم دی که نه؟ د هغې نه واضح دی. نو یو کس ورته ووی که یو سړی په امام پسې شاته بیا به څه کوي؟ نو چا چې تپوس کړی و د هغه د لاس یې ونیو، ورته وی اقرأ بها في نفسك، ځان سره به یې ویې که نه، خو دې نه بغیر خو مونځ نه کېږي. بل دلیل والا دا امام بیهقي راوړی په کتاب القراءه کې،
ابو قتاده رضی الله عنه وی رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ وی چې تقرؤون خلفی تاسو ګوره ما پسې شاته مونځ کوئ قرت کوئ وی موږ ورته چې نعم وی فلا تفعلوا نه به کوئ الا بفاتحة الكتاب. عبدالله بن عباس رضی الله عنهما به دا فتوا ورکوله ګوره دا په سنن کبرا کې اثر وی اقرأ خلف الامام بفاتحة الكتاب امام پسې به شاته سوره فاتحه وی. دغه شان یو روایت کې داسې راځي مستدرک کشتی امام بیهقي م راوړی دی د عمر بن خطاب رضی الله عنه چا تپوس وکړو چې په امام پسې شاته قرت کول دا څنګه دي نو هغه ورته اقرأ بفاتحة الكتاب په امام پسې شاته سوره فاتحه ووایه نو هغه کس ورته ووي که امام ته او زه پسې شاته ولاړم بیا هم فاتحه وایم وی که زه امام یم ته راپسې شاته ولاړ بیا هم فاتحه وایم نو وی که چېرته ته د امام قرت په جهر سره کوي نو بیا هم وی که په جهر سره کوي بیا هم یعنې په دې کې هغه خلکو تذکره پکار ده کوم چې وایي هغه منځنی قول یې چې راویستی دی منځنی قول کوم یو دی په سري کې به وی په جهري کې به نه عمر بن خطاب رضی الله عنه فتوا څه ده چې جهري کې به هم وی سري کې به هم وی جهري کې به هم وی. ابو سعید الخدری رضی الله عنه نه یو پیر چا تپوس وکړو په امام پسې به شاته کوم قرت کوو بفاتحة الكتاب. جابر رضی الله عنه روایت ته امام ابن ماجه راوړی ګوره ښه واضحه وی كنا نقرأ في الظهر والعصر خلف الإمام في الركعتين الأوليين بفاتحة الكتاب وسورة وفي الأخريين بفاتحة الكتاب. په امام پسې به شاته چې کله موږ ولاړو ماسپښین مازدیګر مونځ کې نو وی موږ به په اولني رکعت کې اولني دوه رکعتونو کې یا اولنی دویم په دې کې به موږ سوره فاتحه وي ورسره به موږ یو سورت هم وي او په دې اخرني دوو کې یعنې دریم څلورم کې به موږ صرف څه وي صرف موږ سوره فاتحه وي نور تلاوت به ورسره موږ نه کوو. زم چې دا به کافي که نور هم ذکر کو او چې نه مني کتابونه به لیکلی شوي دي که کتابونه نه مني چې مني یو دلیل هم پوره دی ځکه چې مقصد هغه د دلیل تابعداري کول دي او مقصد دا دی چې د رسول صلی الله علیه وسلم هغه طریقې ته موږ ورسو چې کومه موږ ته په صحیح سند سره را رسېدلی ده. دلته یو فایده اکثرو خلکو ته چې د مانځه مسایل بیان کړي دی ډایرکټ وایي ښه زموږ هغه مونځونه نه دي شوي دا اوس دی په زوره ستا د خولې نه دا خبره اورېده غواړي چې او ستا مونځونه نه دي شوي تا ته خو هېڅ چا نه دي ویلي چې ستا مونځ نه دی شوي. یو سړی ګوره د فاتحې په دې مسله کې خلک درې قسمه دي فاتحه چې نه وایي دا درې قسمه خلک دي په امام پسې شاته یو هغه عامی انسان دی یا امی انسان دی چې د غریب په څه نه پوهېږي علم ورسره نشتی او دله یو عالم یو مفتی فتوا ورکړې ده چې مانځه کې په امام پسې سوره فاتحه مه وایه او دا غریب نه چېرته د بل عالم سره میلاو شوی دی چې هغه په دې مسله پوه کړی نه یې چېرته کتاب لوستلی دی خو بس دغه په خپل عالم باندې ښه ګمان و چې هغه راته ویلي دي او د هغه سره به دلیل او په دغه طریقه باندې مونځونه کول نو د دا مونځ بلکل صحیح دی. ولې صحیح دی؟ په خپل ورسره علم نشته او د ده په وس کې چې څه هغه یې کړي دي او بل علم ورته میلاو شوی نه دی چې هغه ورته دا مسله واضحه کړي کتاب د سره شتي نه یا که یې لوستی نه شي نو دوی مونځونه څه دي هغه صحیح دي. دویم قسم هغه عالم دی چې هغه د دې مسلې تحقیق کړی تکړه عالم دی دلایلو ته کتلي او هغه ته دا خبره مضبوطه ښکاره شوي چې یاره په امام پسې شاته سوره فاتحه نشتي یعنې د هغه تحقیق دا دی چې امام پسې شاته سوره فاتحه نشتي او دی نه وایي نو مونځ د ده صحیح دی. ولې اگر که دی په دې تحقیق کې صحیح ځای ته نه دی رسېدلی
خو نه د هغه د علم مطابق هغه وایي چې یاره زما دا تحقیق صحیح دی. دا سړی متعصبه نه دی، دا نه وایي چې یاره زما د مذهب مسله ده ځکه، نه دا وایي چې زموږ د کتاب مسله ده، خو هغه په خپله راغلی دی، دلایل مطالعه کړي دي او د خپل علم مطابق هغه دغه ځای ته رسېدلی چې یاره سوره فاتحه په امام پسې نشتي، نو مونځ د ده صحیح دی ځکه چې د دلیل تابعداري کوشش کړې ده، اگر که دی ځي ته نه دی رسېدلی. درېیم هغه کس دی